حالاتو د علاج د پاره وریت یم د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت د حالاتو د علاج د پاره وریت یم د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت یم او د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې په وجود باندې دار سړی نه چي د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې په وجود باندې د هر سړی نه چیت یم. ملګرو ډیر زیات سلامونه، نیک هیلې احترامات ستاسو ورور احساس بونیری یم څه ډیره موده پس خپلو ملګرو سره په سورا کلي کې او راغلیو په د سرتاج محمد سرتاج صاحب والا یوسفزي صاحب را سره هم دی، زموږ یوسفزي صاحب او سوراوالا انګار صاحب را سره هم دی. د دوی نه به خواږه شعرونه هم اورو، د دوی نه به مونږ تفصیلي تپوسونه هم کوو چې انګار صاحب آیا کتابونه چاپ شوي دي، څو کتابونه دي مارکیټ کې شته نشته، دوی به را سره خپله لنډه پېژنګلو هم کړي. نو راځئ چې انګار صاحب نه شعرونه هم واورو خواږه هغه را سره خپله لنډه شان پېژنګلو هم وکړي. انګار صاحب په دې خپل پروګرام کې درته ډېر زیات خرکلي مینه وایو، سپرلی دی او ستاسو علاقه ده اوبه هم دي. خواږه شعرونه راته هم ووایه، خو د خپل کتاب په حواله یو څو خبرې چې څو کتابونه هم چاپ کړي دي او خپل لنډه پېژنګلو دا د دنیا کې ډېره مننه. بیا هم مننه کوم سورا کلي ته په راتګ باندې او دغه کتابونو په حوالې په 2014 کې لومړی کتاب چاپ شو چاپرچل په نامه. د هغې نه پس بیا په 2019 کې دویم کتاب چاپ شو سپرلی به بیا په ګلو راشي او فلحال دریم کتاب کمپوز دی او بس دغه د پرس انتظار دی چې انشاءالله وشي. ډېره زیاته مننه انګار د غزل نه مخکې دغه یو دوه شعرونه دي چې کلي ته چې ستا کله نږدې شمه سم د خوشحالۍ بڼۍ شمه تاسو پکې تور توتان کرلي دي زار ستاسو داغلي حجرې شمه تاسو پکې تور توتان کرلي دي زار ستاسو د کلي د حجرې شمه. او دغه یو غزل دی چې په زړونو کې زمونږ په غوسې نه پیدا کېدی د ژوند په لار به چېرته لمدې نه پیدا کېدی په زړونو کې زمونږ که غوسې نه پیدا کېدی د ژوند په لار به چېرته لمدې نه پیدا کېدی او چا ونوستې روپۍ په لوپرۍ کې لکه پاڼې د چا د مور علاج له پیسې نه پیدا کېدی. مننه جي. چا ونوستې روپۍ په لوپرۍ کې لکه پاڼې د چا د مور علاج له پیسې نه پیدا کېدی او غربت خپلې خندا ته اکثر نه یم پرېښودی غربت خپلې خندا ته اکثر نه یم پرېښودی اکثر به مې په ژوند کې مزې نه پیدا کېدې غربت خپلې خندا ته اکثر نه یم پرېښودی اکثر به مې په ژوند کې مزې نه پیدا کېدې او دې ښار کې به د هر یو سړي زړه ځکه خفه و دې ښار کې د انصاف عینې نه پیدا کېدې. مننه جي. دې ښار کې به د هر یو سړي زړه ځکه خفه و دې ښار کې د انصاف عینې نه پیدا کېدې او انګاره ماته اوس هم هغه خپل اختر لا یاد دی انګاره ماته اوس هم هغه خپل اختر لا یاد دی زمونږ چې پکې نوې جامې نه پیدا کېدې. نو چې کله سوشل میډیا نه وه دغې نه مخکې زه شاعري لږه وه داسې چې هغه په لومړي د ټولو نه اول ځل کې کفایت شاه باچا وکړله کفایت شاه باچا او الله دې وبخي او د هغې نه پس بیا رئیس باچا ډېره زیاته شاعري وکړله او د هغې نه پس بیا زهیر ماشوخېل هم یو کلام وکړو او د هغې نه پس بیا پېښور بل سندرغاړی دی افتاب جان هغې هم یو غزل وکړو او د هغې نه پس اوس نوې غزل ګلزاده ترین صاحب هم سټوډیو نه او دغه دلته کې لوکل سندرغاړي په کلو کې سره دغه کلم دغه در سره شریکوم چې د حالاتو د علاج د پاره وریت یم د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت د حالاتو د علاج د پاره وریت یم د ګلګت د دنګو غرونو سلاجت یم او د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې په وجود باندې دار سړی نه چي د خلوص ونه مې دنګه د ساتلې په وجود باندې د هر سړي نه چیت یم او ستا د دې بې پروایۍ خوشې انګڼ کې راشه څومره د زړه وینو کې لت یم
ستا د دې بې پروایۍ خوشې انګڼ کې راشه څومره د زړه وینو کې لیت پیت یم او خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم داسې نه ده چې په خیال فکر پلیت مننه یې خپل فکرونه د ایمان په اوبو وینځم داسې نه ده چې په خیال فکر پلیت یم او زه انګار په خپله سوځم ستا دپاره زه انګار په خپله سوځم ستا دپاره د وختونو په لاسونو کې بل لیت یم او په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی وران زما د مینې کور دی او سپرلی دی په ما سم د تبې زور دی او سپرلی دی وران زما د مینې کور دی او سپرلی دی او د جنت په شان منظر د ګلان رپي زړه د هر سړي نسکور دی او سپرلی دی د جنت په شان منظر د ګلان رپي زړه د هر سړي نسکور دی او سپرلی دی او په نری څانګه طوطیان یو بل ته وایي په وطن کفن راخور دی او سپرلی دی په نری څانګه طوطیان یو بل ته وایي په وطن کفن راخور دی او سپرلی دی او د بلبل پکې د مینې کور ودان دی د بلبل پکې دی د مینې کور ودان دی په انسان د ګرانۍ شور دی او سپرلی دی د بلبل پکې د مینې کور ودان دی په انسان د ګرانۍ شور دی او سپرلی دی او نن یې غوږ کې راته وویل انګاره زوړ څادر مې په سر خور دی او نن یې غوږ کې راته وویل انګاره زوړ څادر مې په سر خور دی او سپرلی دی دغه بل غزل شعرونه دي روزمن صاحب چې احساس صاحب چې خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم ټوله شپه اسمان ته ګورم او جاړم خپل ریښې ګریوان ته ګورم او جاړم ټوله شپه اسمان ته ګورم او جاړم اوس په هغه ځای میلمه غوندې تېرېږم د دیدن میدان ته ګورم او جاړم اوس په هغه ځای میلمه غوندې تېرېږم د دیدن میدان ته ګورم او جاړم او خدای چېرته څوک زما په شانتې نه کوي لکه زه چې ځان ته ګورم او خدای چېرته څوک زما په شانتې نه کوي لکه زه چې ځان ته ګورم او جاړم او یاره نن دې د بلی د سوري لاندې یاره نن دې د بلی د سوري لاندې د ژوندون خزان ته ګورم او جاړم یاره نن دې د بلی د سوري لاندې د ژوندون خزان ته ګورم او جاړم او یا انګاره مخکې ځم زړه مې دوړېږي یا انګاره مخکې ځم زړه مې دوړېږي وروسته خپل جانان ته ګورم او جاړم هغه خو داسې و چې ژوندون ډېر خوږ دی په شکرو سړی نه مړېږي دلته د مینې په سندرو سړی نه مړېږي د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل په پښتونخوا کې په انځرو سړی نه مړېږي د پنجاب ښار کې مې پاخه انګور زړه ونه منل په پښتونخوا کې په انځرو سړی نه مړېږي او که څو پیسې ګوتو له راغللې نو دواړه وځو اورم په سوات کې په چکرو سړی نه که څو پیسې ګوتو له راغللې نو دواړه به ځو اورم په سوات کې په چکرو سړی نه مړېږي او د ځینې خلکو په خبرو مې زړه خولې له راځي د ځینې خلکو په خبرو سړی نه مړېږي د ځینې خلکو په خبرو مې زړه خولې له راځي د ځینې خلکو په خبرو سړی نه مړېږي او انګار هغه مخامخ د پورې غره څوکه کې په اوازونو د تنظرو سړی نه مړېږي انګار هغه مخامخ د پورې غره څوکه کې په اوازونو د تنظرو سړی نه مړېږي ډېره مننه کوم ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي څوک مې خفا څوک مې رضا ساتي ژوندون سرنګ پرنګ ادا ساتي څوک مې خفا څوک مې رضا ساتي او زما د ګل په شان ښایسته وطنه څوک په تا ځان ساتي څوک تا ساتي زما د ګل په شان ښایسته وطنه څوک په تا ځان ساتي څوک تا ساتي وا هغه څه دومره لوی سړی نه دی خو مور یې په سر لاس د دعا ساتي هغه څه دومره
لوی سړی نه دی خو مور په سر لاس د دعا ساتي او څومره پټ مخ څومره پرده کې ګرځي څومره د ټول ټبر حیا ساتي څومره پټ مخ څومره پرده کې ګرځي څومره د ټول ټبر حیا ساتي او انګار د خپل زړه په خوره ځمکه کې دا من بوټي خامخا ساتي ما احساس صرف تاسو زمین سیب دي د باسط سیب دي سرکار سیب دي ټول ډېر زیاته مننه کوم ډېر زیات درته خوشحاله یم او هر کله راشئ او ځان درانه شه ډېره مننه وړوکی میسج مې دغه دی چې خلکه د یو بل زارېږئ دنیا د غم ټالی وهي او ورانه ډېره مننه